د احزاب مبارکه سوره چې د قرآن عظیم الشان 33مه سوره ده په مدینه منورې کې را نازله شوې ده. 83 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له 950 آیت څخه اورئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. پناه وړم الله تعالی شړل شوي شیطان څخه. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. ای پیغمبره خپل میرمنو او لونو او د مؤمنانو ښځو ته وایي چې پر خپل ځان باندې د خپلو ټکریو پلونه خواره کړي. دا ډیره مناسبه کړنچاره ده تر څو چې هغوی وپیژندلی شي او ونه ځورولی شي. الله تعالی بخښونکی او مهربان دی. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. که منافقان او هغه خلک چې د هغو په زړونو کې فساد دی او هغه کسان چې په مدینه کې د احساس پارونکو افواهاتو خپرونکي دي له خپلو حرکتونو څخه لاس وانخلي نو موږ به د هغو په خلاف مبارزې لپاره تاره پاڅو. بیا به هغوی په دې ښار کې په ډیره مشکله ستا تر څنګه واوسېدی شي. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. پر هغو به له هرې خوا د لعنت ورښت وي. هر چیرته چې ومندل شي وبنیول شي او په بده توګه به ووژل شي. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. دا د الله کړنلاره ده چې دغسې خلکو په باب له پخوانه را روانه ده او ته به د الله په کړنلاره کې هیڅ تبدیلي ونه مومي. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. خلق لتانه پوښتنه کوي چې د قیامت ساعت به کله راشي. ووایه د هغه علم خو یوازې الله ته دی. ته څه خبرې ښایي چې هغه ډیر رانږدې شوی وي. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. په هر حال دا یقیني خبره ده چې الله پر کافرانو لعنت کړی دی او د هغو لپاره یې لمبه شوی اور تیار کړی دی چې په هغه کې به هغوی د تل لپاره اوسیږي. کوم ملاتړ او مرستندوی به ونه مومي. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. په کومه ورځ چې د هغو مخونه په اور باندې واړول شي په هغه وخت به هغوی وایي چې کاشکې موږ د الله او پیغمبر اطاعت کړی وای. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. او به وایي ای زمونږ پروردګاره موږ د خپلو سردارانو او خپلو مشرانو اطاعت وکړ او هغوی موږ له سمې لارې نه بېلارې کړو. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. ای پروردګاره هغو ته 2 چنده عذاب ورکړه او پر هغو سخت لعنت وکړه. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
ای مؤمنانو د هغو خلکو په شان مکیږئ چې هغوی موسی ته اذیتونه رسولي وو بیا الله د هغوی له جوړو کړیو خبرو نه هغه ته براءت ورکړ او هغه د الله په وړاندې عزتمند و يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ای مؤمنانو له الله نه وویریږئ او سمه خبره کوئ الله به ستاسې عملونه سم کړي او ستاسې له ګناهونو څخه به در تیر شي هر څوک چې د الله او د هغه د پیغمبر اطاعت وکړي هغه لوی بریالیتوب ترلاسه کړ إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا مونږ چې دغه امانت اسمانونو ځمکې او غرونو ته وړاندې کړ نو هغوی یې پورته کولو ته تیار نشول او ورڅخه وویرېدل خو انسان هغه پورته کړ بېشکه هغه غټ ظالم او جاهل دی ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما د امانت دغه پیټي پورته کولو لازمي نتیجه دا ده چې الله منافق نارینو او منافق ښځو او مشرکو نارینو او مشرکو ښځو ته سزا ورکړي او د مؤمنو نارینو او مؤمنو ښځو توبه قبوله کړي الله بخښونکی او رحم لرونکی دی